تپوس کو چې پسو وجبان دی وکی دی ما شو میستا سنوم دی عابدا ته سویم جمعات کې سبق وی 5 کې نو پسو وجې ته سکول لوخ کې سی دی پسرو مستما چې دا دکان کا لا لا دی په وجې زمو مستما دکان دا به دکان ته لګلا ته به مز دکان ته لګلې صدا پارا ما ته وی چې پای روړا او کله به راته وی چې چنی روړا ها نو بیا ته پلار د سوي چې سبق وایا ما ابل پیره کیم لیگل ما ته چې ما ته پلان غوسه کیږي نو غي چې دی وی لا لا شي چې الته اغه ساتو رسیدا نو الته را ته وی وی اغه جنې ته وی ورته وی کلا نو سبب سکول نو بس ها نو بس به سکول نو کی سرٹیفیکیټ هم درته درکو ها ها نو چې بیا ستا مور دل د شکایت تراله نو سی ورته میډم و د سوي زما امي سر ته ویلي دي چې لکه دی باندې زمو دونه حق نه کیږي چې دی مونته خبره نه مني نو زما امي ورته ویلي چې حق کیږي خو سکول دن نه کیږي بهر نه کیږي صحیح ده امي ورته ویلي چې لکه په ماشومان دومره ظلم م کوي نو بس هغه وته کورسای کې او چته شاید خلاص شوی ده او بس ویزه خو بوز ظلم اوس کوم او تاسو سره به کوم ها نو بیا څه ظلم وکړو بس موږ ته سابې دې کړی دا چې موږ یې سکول نه وستو تی مور بس وستې دی د دې مس سنوم دی رازیه او دا د دې سکول کې مس تا کو پرنسپل ده دلته نه دا میډم ده خو میډم ده د دې سکول